بسم الله. پنځم کال نبوت باندې 2515 عیسوي 2 هجرتونه وشو او 2 هجرتونه شو دي حبشې ته. په اولنی هجرت هم په پنځم کال شوی دی چې 12 کسان سړي او 4 ښځې، او دویم هجرت هم په دغه کال شوی دی د پنځم کال په آخره او د شپږم کال په اوله کې. هغه هم حبشې ته شوی دی 82 یا 83 سړي او 18 یا 19 زنانه. او ما تاسو په دې منځ کې واقعا وویل چې دا خلک ولې بیرته راغلل. دقه په شپږم کال باندې خبره ختمه شوه او شپږم کال شروع شو. په دې کې چې کومه اهم واقعات دي هغه به وایو. په شپږم کال کې حمزه رضی الله عنه ایمان قبول کو او مسلمان شو. دا شپږم کالو او ذی الحجه نو آخری میاشت شپږم کال د نبوت 615 عیسوي. په دې باندې حمزه رضی الله عنه اسلام قبول کو، د نبی علیہ السلام تر دې او دای ورور یې هم دی. ما تاسو مخکې ویلو چې حمزه رضی الله عنه د نبی علیہ السلام تر هم دی او دای ورور یې دی. وسبب اسلامه د حمزه رضی الله عنه د اسلام سبب داو چې یو ځل ابو جهل په نبی علیہ السلام باندې تیر شو. په خوا باندې نبی علیہ السلام د دې صفا په غونډۍ په خوا کې نو د نبی علیہ السلام د څه خبرې وکړي. دا ډېر متکبر سړی و. نبی علیہ السلام څه خبرې نه کولې چې جاهل سبا څه خبرې کوي. دا مطلب نه دی وره چې نبی علیہ السلام د ابو جهل نه یریدو یا څه خبره. خو په مکه مکرمه کې دا اډرو مسلمانانو ته چې صبر محض خالص صبر کته ډېر زوروره خو چې چا د لګزار درکو یو مخ باندې دا بل وو ته بخلار باندې راړل. په مکه مکرمه کې دا اصول او دا اصول چې دی نو عبدالغفار خان ورته وایي باچا خان. د هغې د عدم تشدد دا شی نه دی، دا هم دقه شی دی. عدم تشدد دې ته وایي چې تا له چا یو خلص درکو په مخ باندې دا بل به ورته راوړې. او دا یې د چا نه زده کړو د نبي علیہ السلام نه مکې دور نه. پای کې بیا نور تفصیلات شته خو دا شی ډېر ګران شی دی. کومه چې دا باچا خان ویلی دی په دې باندې تلل دا ډېر ګران کار دی. ستانه دشمن څوک مړ کی او ته الدم صبر کې دا څوک نشي کولی. اگر چې هغه په خپله باندې کولی شو ګورې نور چا داسې چل نه دی کړی. نو نبی علیہ السلام ساکتو خبرې نه کولې او دته څه نه ویله. نبی علیہ السلام کې ما تاسو ته ویلو د 4000 نوجوانانو طاقت و. ابو جهل ورڅخه خبرې کولې نبی علیہ السلام غلی و. بس صبر دې صبر وکړي. ثم ضربه ابو جهل بحجر في رأسه فشجه. بیا ابو جهل یو کمر راواغستو او د نبی علیہ السلام نه سر یې پې ووالو. فشجه د نبی علیہ السلام سر زخمی کو حتی نزف منه الدم. بیا چې دی نو وینه دې شروع شو. او ابو جهل راغی خپل مجلس ته او هلته کېناستو. د هغه طرف نه نبی علیہ السلام داسې په دې صفا غونډۍ باندې و نو د هغه طرف نه حمزه را روان و. زه د ښکار له وتلی و څه له وتلی و نو حمزه را روان و. نو په دغه ځای کې یوه جینۍ وه وینځه وه څوک به وځچه. هغه راغله و حمزه رضی الله عنه ته یې وویله ویل ته خبر نه شوې ابو جهل چې دی نو ستا وراره سر یې ولې زخمي کو د هغې نه یې نه روان و. په غضبه حمزه غوسه شو
ویل ښه زما وراره ته داسې ویل دي دا قومي غیرت هم ښه شی دی چې په حق کې نو ښه شی دی کله ناکله به ناحق باندې سړی دا قومي غیرت استعمال شي نو راغی او ابو جهل په جماعت کې د کعبې خواته په حاتویم کې د خپل ملګرو سره ناست و او راغی او خواته وردېدو دا حمزه راغی دا ډېر بهادر سړی وګوره چې په مکه مکرمه کې د ده نه لږ 3 ورځې بعد عمر رضی الله عنه اسلام قبول کړی دی او هغه چې کله راغی که نه نو صحابه وویل هلکه عمر راغی حمزه راپاڅېدو ویل که به ښه نیت راغلی و نو ښه ده که نه ویل د عمر نه دا تور علمه او دقل دی به وجنم دومره بهادر سړی و نو عمر رضی الله عنه هم زورور سړی د حمزه رضی الله عنه وګوره نو مخکې به راځي چې د په احد کې ډېر خلک وجلی دی او ډېر زورور سړی و نو د ابو جهل به د سر باندې وردېدو خواته او یو کنځله یې ورته وکړه یا مصبر استی ای هغه سړیه چې ستا دغه زیړي پرتوک دي زیړي موږ به دا معنی وکړو یا مصبر استی دا پرتوک دي زیړي هر ټیم تشتم ابن اخي وانا على دینه ته زما وراره ته کنځلي کې او حال دا دی چې زه د هغه په دین یم ثم ضربه بالقوس فشجه شجة منكرة بیا به یې سر باندې یو څو ګزاره ووالو د ابو جهل نو زخم یې پکې و ډېر ناشنا زخم یې پکې و اوس خلک راپاڅېده د دې ابو جهل چې کومه قبیله وه او دې خوا د حمزه رضی الله عنه قبیله وه نو چې کله خلک راپاڅېده نو ابو جهل دا خو ډېر هوښیار سړی هم بلکې اوس دلته د قوم دغه ونښته نو د نبي علیه السلام ټول قوم به د نبي علیه السلام څه وردېږي نو خپلو ملګرو ته وویل وایي تاسو د څه مه وایئ فاني سببت ابن اخیه سبا قبیحا ما د دې حمزه وراره ته ډېرې خوشې کنځلې کړلې او ناشنا وینا مې ورته کړو نو دا واقعه وه چې د حمزه رضی الله عنه ابو جهل ته ویلو چې زه د هغه په دین باندې یم نو په دې خبره باندې بیا سوچ شروع کړو چې یاره ما چې دی ابو جهل ته وویل زه د نبي علیه السلام په دین یم نو زه خو د هغه په دین باندې نه یم نو بس دغه سوچ د وجې نه هغه راغی او هغه اسلام قبول کو وکانه اسلام حمزه د اول الامر اولنی امرو ثم شرح الله صدره فاستمسك بالعروة الوثقى واعتز به المسلمون ايما اعتزاز مسلمانان په دې باندې ډېر زیات هغه مضبوط شو نو دا واقعه د اسلام د حمزه رضی الله عنه او دا د شپږم کال د نبوت د اخیری میاشتې واقعه ده د دې نه بیا 3 ورځې بعد عمر رضی الله عنه اسلام قبول کړی دی بس جزاک الله